وای پالک د سخت مرض د جبې شور د سړي واخلي پالک د سخت مرض د جبې شور د سړي واخلي د لاس او خپې نظر هم خواږه نور د سړي واخلي وای صحت هم لوی نعمت دی چې الله یې چاله ورکړي صحت هم لوی نعمت دی چې الله یې چاله ورکړي بیماری نعمت چې راشي ځواني زور د سړي واخلي نه خیرې ورته کوي څوک نه رپورټ په ارزایل چا نه خیرې ورته کوي څوک نه رپورټ په ارزایل چا دا الله اختیار ورکړی پلار او مور د سړي واخلي چې راځي دوه خاندانه شي مولا پې نکاح وکړي چې راځي دوه خاندانه شي مولا یې نکاح وکړي بیا څه وایي زوم اوښي د لور خور د سړي واخلي وای ژوندون داسې سړی وګولئ ځوانۍ دوکه کې وځي ژوندون داسې سړی وګولئ ځواني دوکه کې وځي ویښتو له سپین رنګ ورکړي او رنګ تور د سړي واخلي او چې نه دې رسي لاس مخکې ستا کېږي ناجایزې چې نه دې رسي لاس او مخکې ستا کېږي ناجایزې بس ځان به خورې دننه سینه اور د سړي واخلي او بل یو شعر دی یو ورور په سره ډولۍ کې ناوې راولي بل ورور لا یو ورور په سره ډولۍ کې ناوې راولي بل ورور لا آباد کور شي په ورندارې خو خپل ورور د سړي واخلي او اقبال خاموشه دا خو یو دستور شته دی دنیا کې چې مړ شوې پاتې هر څه میراثخور د سړي واخلي اړول شو په ما فرض تورې زلفې ستا له مخه په کشمیر برانه څنګه استوګنه کافران کړي او دا ریخمین تارونه کړه راټول د تورو زلفو دا ریخمین تارونه کړه راټول د تورو زلفو په اوږو مې پاتې نشي د کور خلق بیا ګمان کړي عدل شان چې ستا د ښایست دور به تیر شي دا بهار به واوړي ستا د ښایست دور به تیر شي دا بهار به واوړي ستا د ګلاب سرو رخسار وار به واوړي مدام به داسې جوبل زړه پر هر نه ګرځو ستا د قاتل نظر د چړو دار به واوړي مننه جي او آخر به تیری شي دا سختې ورځې شپې د هجر آخر به تیری شي دا سختې ورځې شپې د هجر زمونږ د سره د نازمینې مینې بار به واوړي او تګې نظر به ستا د سپینې خولې په در نه یوتل تګې نظر به ستا د سپینې خولې په در نه یوتل د لیمو خم د سترګو جام ډک د خمار به واوړي